خدای داسی وخ براشی چکی زمون جهاز با هموی لکباز با پهواشی پا ترخو بو بسموی تار با هم زمون پیداشی ریل با هم پا هر قدموی زب خپل جرنیل پسیوم پا دخمن با دو کولوی بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورس چی دا تنها سیب دا پا کتاب دا سلیکلو دا پارا دا کتاب ما تا حوالا کهو نو وی چی پا دیبا مقالو لکے شاکر سیب گوا دے ما وطووی چی اون چی کم وقت مقالی نپی جان دی نو آقا وقت مقالی لکلے وست چی مقالی و پی جنی مقالی لکلے نشو دا او مضمون دے او تاثور وگنی دا صدر سیب پا اجازا دا هر دور ادب دا حق دور دا معروضی حالاتو ولسی نفسیاتو رجحاناتو میلاناتو تفسیر او تشریح وی پختو ادب د تاریخ په اوږدو کې هم دغه سید خپل حال ترجمان پاتې شوی خو که دغه ادبی بڼه د پوکتا د کلاسیک او که د جدید په هر حالت کې د خپل اثر ترجمانی کړی ده په نړیوال ادب که نظر واچوو نو د ټولو ترقی یافته ژبو په ادب کې د هیت او اسلوب او پنی ځانګړنو په بنیاد هم تحریکونه سبکونه رامنځته شوي او په فکري او موضوعاتي بنیاد هم مختلف مکتبی فکر او نزتونه تحریکونه را پیدا شوي چې د خپل اثر ادب یې تر اغېز لاندې راوستی د پښتنو ژوند هم د مختلفو پړاوونو را تیر شوی او د خپل ژوند په دغه اوږد تاریخ کې د نشیبو پراز او عروجو زوال سره مخ شوي د شلمې پیړۍ پښتانه او پښتون وطن چې د مغلوالي تاړاکونو وهلي او د نوآبادیاتي انګریز استعماریت ته جهانګیری ښکار شوي نو د دې قام د علمي سیاسي سماجي اصلاحي ژبني او کلتوري شعور دپاره د خدایي خدمتګار تحریک په شکل کې په کال 1901 کې یو تنظیم جوړ شو چې غرض او غایت یې د جدید دور په عالمي منظرنامه کې د پښتنو اصلاح او تربیت په جدیدو خطونو ساینسي او عمراني نقطې نظر سره کولو خدایي خدمتګار تحریک د ولس اصلاح په درې جهتونو کول غوښتل علم و هنر سیاسي شعور او سماجي پوهه ادبي ژبني او کلتوري بقا په دې هکله نورالامین یوسفزی صاحب پښتو ژبې او ادب ته د خدایي خدمتګار تحریک بخنې د سرخط لاندې لیکي د حضرت باچا خان د دغه نهضت خدایي خدمتګار د پښتو په زرګونه کاله راخور تاریخ یوه داسې سایهداره ونه ده چې هر اړخ هر څانګه او هر ګل هره پاڼه یې ځانګړې ده د مقصد لوري دومره بشپړ او د انداز لوري دومره ځانګړی دی چې موږ یې د بل کوم تحریک یا نزهت سره هډو تقابل نشو کولی دومره جامع دومره بشپړ دومره مناسب آینهدار نزهت چې په یو وخت هم د استعمار نه د ازادۍ مبارزه کوي او هغه هم په عدم تشدد زغم برداشت جهد مسلسل او استقامت په وسله په عمراني توګه د قام د سماجي ژوند نه د جهالت او بې سوادۍ ښه پسه پاسه وي او یو سل څلور دېرش آزاد سکولونه ورله تابعیا کوي یو داسې تحریک چې پښتانه د سطحي نرګسیت خودپسندۍ او ناپرستۍ د دوزخ نه راوباسي او هم ورله د قامونو په ورورولۍ کې د یو قام په حیث خپل شناخت ورکوي یو داسې تحریک چې د قام د مدو د غلامۍ د لاسه زنګ وهلي نظام نه تشدد تربګنۍ ځانځانۍ او انسان دښمنۍ غیر انساني خوینه لري کوي او همدغه میړنی قام د عدم تشدد اتفاق او انسان دوستۍ په یوه لویه ورورولۍ کې پیری یو داسې تحریک چې هم په انساني خدمت ایمان او یقین لري او هم په جدوجهد د قام او ملت د یو کولو بیدارولو پوهولو ځان پیژندلو او آبادولو په مفکوره او فلسفه ولاړ دغه تحریک هم د قام د سړو نه انسانان جوړوي او هم د قام میرمنو ته د باوقاره ژوند او فعال کردار بیانیه ورکوي هم د دغه قامي او ملي تحریک د خیټې نه چې کوم ادبي او علمي تحریک ته رابرسېره شوی زموږ نقادان او پوهان ورته د خدایي خدمتګار تحریک نامه ورکوي پښتانه چې د تاریخ په اودو کې د کوم عروج دور نه تیریږي نو شاعر یې وایي په زابل چې د بری په نیلي سور شي په لاهور یې د میړانې ګزارونه په جوپو جوپو جګړن یې هند ته یون کا چې د غور بادار همت وکه زغلونه پښتونخوا ښکلي زلمي چې زغلي هند ته نو هغلې پیغلي کاندي اتڼونه دا د ښکارندوی هغه د قصیدي شعرونه دي کومه چې په پټه خزانه کې محمد هوتک نقل کړي دي خو چې د زمانې د آرت خو چې د زمانې د ارټ بوقه نسکوره شي نو بیا یې شاعري داسې بیلتونه کور دي الله وران کا زما لالی دي په دکن ولګونه پښتونخوا ښکلي زلمي چې زغلي هند ته نو هغلې پیغلي کاندي اتڼونه کې د اغلیو پیغلو اتڼ د پښتو د یو قام د یو پاتح په حیث ښې
ښې ورځې ته اشاره کوي خو زما لالی دي په دکن ولګونه هغه المیه ده رومانی المیه ده چې په شاید پښتون د معاشي بدې ورځې اظهار کوي او د دغه بدې ورځې ابتدا د مغول بابر د راتګ سره پیلېږي او تر شپاړسمې صدۍ نه شروع کېږي او د انګریز تر استعماره تر 1920 ته رارسي. په مغولي دور کې د پښتنو د یووالي قامي مرام په حواله انفرادي جزوي هڅې شوي خو کله چې شلمه صدۍ کې د انګریز استعمار خلاف د پښتنو د ملي اجتماعي ارتقا په لور په ساینسي او عمراني بنیادونو کوم تحریک د خدای خدمتګار تحریک په صورت کې پیلېږي د دغه تحریک هر اړخیزې اغېزې تر ننه بلکې د حقیقي مرام موندلو پورې د پښتنو د سیاسي علمي ادبي او فرهنګي چارو او آثارو کې جوت ښکاري. بقولی پیسلپاران خدای خدمتگار تحریک وقتی معروضاتو باندې هم خبرې کړي مزامین او شاعری کړي دا خو بل خوا تر اوسه د دې تحریک اغیز په پښتو ادب را روانه ده. ډرامه تکلب سانا رپورتاج مقاله تاریخ تنقید تحقیق غرض هر څه کې د دې تحریک لیکوالانو کار کړی دی. نو که مونږ په دغه حواله باندې د دغه تحریک سوچ ته ګورو نو دغه تحریک د ارمان او مرام تصور پښتانه بلواسطه او بلا واسطه متاثر کړي. که د علمي سماجي شعور خبره کیږي نو نن هم د رب دپاره پښتنو ځانونه وپیژنئ. ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي، انګازې د شعر په ژبه خورېږي. نن هم که د قامي تړون او رشتې خبره کیږي نو د پنجابۍ په ژبه نه پوهېږي، زما مور ماله کابلۍ غواړي. نن هم که د خپلو وسایلو خبره کیږي نو زما وطن د سرو او سپینو لړک، زه مزدورو پسې بهر ګرځم، زه په ګناه او ثواب څه پوهېږم، په جنتي خاوره نه هر ګرځم. نن هم که د خپلو لینډمارک او شخصیاتو خبره کیږي نو هغه سړي جغرافیه او تاریخ دواړه ټاپ کړل، د سردریاب او باچا خان په باب هیڅ ونه وي. تکرار تاکید او پای عهد کیږي. الغرض خدای خدمتگار تحریک یو داسې تحریک دی چې خواوشا د سلو کالو ژوندی تاریخ لري او شاید سل کال نور هم په عملي توګه ژوندی پاتې شي. ولې چې مدعی عام یې که ترسره کیږي نو مدعی خاص یې لا تر اوسه حاصله ده. د دې دومره اوږد تمهید لوی او یوازینی مقصد دا دی چې زموږ د نن د شاعر نصیب زاده تنها د فکري پروژ ماخذ هم دغه خدای خدمتگار تحریک دی چې ښاغلی نصیب زاده تنها ترې په قامي سیاسي سماجی علمی او جبنی ادبی او کلتوري لحاظ متاثره ده. د تنها د شاعری په موضوعاتو کې د ژوند د نورو شډلو حقیقتونو سره سره د هغه پښتني رومان د کلیوال ژوند ښایستونه، د کلي د مازیګر د ګودر او ماښامي د حجرې رنګونه او د جنت جنت سواد د ښایستونو ذکر هم شتون لري. د دې تر څنګ د مسافرۍ د سختو ذکر، د کور کلي وطن یاران او د جانان د یاد کیسې هم کوي. خو هغه رنګ، هغه اثر، هغه میلان، هغه رجحان او هغه فکري اپروچ چې موږ پرې د نصیب زاده تنها شاعري په یو خاص متعین سبک کې ودرو، هغه فکري اپروچ د خدای خدمتگار ادبي تحریک سیاسي قامی علمی اصلاحی جبنی کلتوری موضوعات دي. ډاکټر همدرد یوسفزی د سندریزی وږمې د سرخط لاندې په خپله سریزه کې لیکي چې د تنها د شعر موضوعات د خپل معروض پیداوار دي او د ټولنې هغه ټول تصویر لستونکو ته ایږدي چې د کوم جبر او ظلم نه د تنها وطن تیر شوی او لا تیریږي. د ماتې جغرافیې په تصور قامونه ماتیږي خو ورکیږي نه. قامونه هله ورک شي چې د اجتماعي حافظې نه بې برخې شي. قامونه هله شناخت بایلي چې د اجتماعي شعور انګازې یې ګونګې شي. قامونه هله د غلامۍ کندې ته پرېوځي چې په خپلو مشرانو بې باوره شي. ملګري تنها د خپل شعري روایت لیدکي په لاس په دغه شاړو میرو ګلدامانو پولو پټو ګرځي او تورو شپو له د رڼا خوبونه ویني او خوب لیدل هر وخت کې مقدس پاتې شوی دی. دغه خوبونه او د خوبونو تعبیرونه که نن پوره نه شي نو سبا به پوره کیږي. تنها صاحب چې د خپل قامي اجتماعي خوب د تعبیر دپاره د پښتنو د بیدارۍ غږونه کوي او وایي، تنها د پښتنو د بیدارۍ سندرې وایي، اواز ملکنډ تر لغمانه پورې رسي. یا لکه دا چې د بیدارۍ ذکر چې نه وي پکې، هغه سندرې مې د زړه نه ویستې. د خدای خدمتگار تحریک د علمي او عملي مبارزو سره اکثر مبارزینو د قلم نه د تورې کار اخیستی، چونکه تنها د دغه قافلې لیکوال دی نو وایي، راویخوم دا اوده قام زه د قلم په ژبه، ورته لیکمه تل پیغام زه د قلم په ژبه. تنها صاحب د خپل وزکړي فکر په بنیاد چې ړومبی د څه خبرې غم خوري، هغه زموږ اجتماعي د قام په حیث ایډنټیټي ده. موږ وینو چې د یو خاص چودري رحمت علي خیل تصوري قامیت په بنیاد
زمون ملی تشخص زمون دورا کولو یا هیرولو کوشش کیږي لګیا ده لوی عالمی ده دادا چې په نوی نسل دا منل چې تاسو کې یا وی دا زما وظیفه پښتانه د نشوران او لیکوالان د وښکو په خوراک اخته کړی دي د یو قام ملی تشخص کړوړا جونجواک ابتدایي ریښې د جون په بهیر کې د موجوده تاریخ والا د ذات جب او کلتور تاریخ په نصاب کې وي او چې کله ستاجب په نصاب کې نه وي نو تاسو اندازه لګوي چې دا ریاستي ذمہ داری چې کله د نصیب زاده تنها او دغه د قابلیت ملګری په ذاتی توګه کوي چې ورک نشم شناختونه بیلم نو د ډیر سوخ نوای چې نه په خپل تاریخ خبر دی نه منی زړه داسې قام وګړې يم صاحبہ یا دا چې دا منون کې د چناب څه خبر لسر دریاب خوزلماته کی گینا خپل ارمان پزړه پوری نیولې کو سپختنو ته دا غغره سوي چې زما ژوند زما ارمان یو ملت او یو افغان ستاسو مشر رنجیت سنگ زمون مشر باچا خان هغه ځان په ماته جغرافیا نه ځان مات غنی نه ورک بلکې وای زمون غږ یو دی صاحب زمون لونه شریک زه چې د لرنه قربان کم نو بر اوري د خدای خدمتگار تحریک زینی زمینی ترجیحات په خاص معروضی معروض او زمانی حواله بدل شوی یا اضافه شوی هم دی چې ژوند تغیر نوم دی او ادب ژوند دغه تغیر سره خپلوي د تقسیم هین نه پس د خپلو وسایلو جنگ او په پارلیمانی سیاست دغه مرام ته رسیدل او بیا د 9/11 نه پس پښتنه منطقه د جنگ د اور نه ساتل او لس دغه جنگونو په سببونو په حواله او د جنگ د مدیانو خلاف مزاحمت هم د خدای خدمتگار تحریک په جدیدو ترجیحاتو کې شامل شوی تناسب چونکې د یوشتمی پیړۍ شاعر دی نو هغه په خپل شاعرۍ کې د 9/11 نه پس پښتون وطن ته درته پیخ جنگی صورتحال ذکر او یادونه هم په کثرت سره کوي او پښتنو نه دغه جنگ نه راوتلو لپاره د اتفاق درس ورکوي لکه چې وای اغیار مو وجنی وار په وار پښتنو هله راویښ شي وار په وار پښتنو غیر ته یو شی درته سوال کومه اې د خیبر او ننګرهار پښتنو په دغه پردو جنگونو کې د ښکیل کېدلو سبب ورته هم خایي چې تل په پردي جنگ کې ممري پښتانه خدای اختیار کې لیونی پښتانه د خپل رهبر په قدم نقد قدم تل په اغیارو پسې ځي پښتانه د تنهایو رجایی او امید پرست لیکوال دی هغه زړه ماته کیږي نه د روڼ سبا خوشحاله سوکاله پښتونخوا خوبونه ویني او ورته هوسیږي لکه چې وایي وخت به راځي ستانه به بره خیژم خیر دی که نن مې وزر نشته یاره خپلی خوږی خاوري ته غږ کوي چې ستا په غیږه کې سکون دی خوږی خاوري چاوی ګران دلته ژوندون دی خوږی خاوري سرې جنډې د انقلاب یې دې راخیستي بیدار شوی نن پښتون دی خوږی خاوري د تنها د قامی فکر او معروضي حالاتو په حق له پزل مومن لیکي ښاغلی تنها په داسې دور کې شاعري کوي او یا یې داسې دور کې شاعري وکړه چې د لر او بر حالات د بدترین دور نه تیریږي دغه ماحول او واقعاتو هم د ده په زړه او ذهن اثر کړی لکه چې وایي مه کوئ دلته بارود مه وروئ دلته د سرو ګلونو کر پکار دی راځئ چې ورانه کړو دا توره لیکه راځئ تړون د لر او بر پکار دی نصیب تنها چې کله د خپل تسنس شوي قام خبره کوي نو بیا ورله د باچا خان بابا په شان د عظیم رهبر د ضرورت خبره هم کوي لکه چې وایي یو ځلې بیا دې تسنس شوي قام له د باچا خان په شان رهبر پکار دی نصیب زاده تنها ته خپل مرام معلوم دی او په شعوري توګه د خپل دغه مرام د وصول خوبونه هم ویني او خوشبینه هم دی په دې عقله ډاکټر راتاو رحمان تاسیب لیکي د ژوند د یو واضحه تګلاري واضحه مرام او واضحه منزل غوښتنه کوي او د دینه بغیر ژوند په خپله تش سراب او دوکشي او خپل مقصد ترې پاتې شي او هغلی نصیب زاده تنها دغه محسوسوي او مونږ ته هم ښایي لکه چې وایي په سرابونو پسې نه ځمه نور په ورکو پلونو پسې نه ځمه رو د خدای خدمتگار تحریک اسلوب هم ساده او د عام روزمره د حجری جماعت کلیوال اسلوبو چې لویه مدعی په لوختی ولستا ادراک ورکولو نصیب تنها هم د خپل لیک اسلوب په دغه تطبو کې کلیوال ساتل لکه چې وایي زه کلیوال یم ساده باد شیرونه لیکم زه د مشکل الفاظو نه غزل ساتم نصیب تنها د ولس سره د کیدونکو ګوتونه خبر ده او دغه احساس په علامتي انداز کې داسې بیانوي د دې چمن د مالی لاسو پکې دلته ګلونه شو د خاورو لاندې پښتو وسایلو کې پښتانه بې علمه بې هنره او بې برخې ساتل چې چرته ځان ته یې پام نشي د دې ولس سره کیدونکې هغه لویه غمیزه ده چې د خدای خدمتگار تحریک د اولنۍ ورځې نه منشا وه چې پښتانه جدید علوم حاصل کړي روزګارونه هنرونه او تجارت وکړي چې په خپله خاوره د خپل رزق ګټلو قابل شي خو په ډېر چل هنر او په لویه سطحه پښتانه داسې وځپلی شو چې د علم مرکزونه یې مورچې شو سندونه یې بند شو وسایل ترې د انو په نرخ واخیستلی شي
شو یا تی خبر هم نکړي دا المی نن هم دغه تحریک سیاست مدار او لیکوال ته پغاړه ده تنها سی وای یا خدای پښتانه په خپل وطن باندې آباد کړي تر سوب مزدورو پس خواران ګرځي را ګرځي تنها دغه جبر ته د مزاحبت جذبه لري او د خپل حقوق سره سره د ځان پشان د ټولو محکومو په پره کې د یزید خیلو خلاف ودرېږي د یزید خیلو خلاف پار سنگر ودرېدم او دغه مزاحمت تر هغې کوي چې تر سو یې دغه جبر ته د پای ټکی نه ویښي لکه چې وایي تاسو که خپلې تورې کېښودې نو موږ به هم کوزي کو دا زغر یاره الغرض نصیب زاده تنها د معاصرې شاعرۍ د سوات د سیمې د خدایي خدمتګار ابي تحریک یو پیاوړی لیکوال دی چې د دغه تحریک د غرض و غایت او فکري موضوعاتو په خپلوۍ سره په خپل ساده کلیوال اسلوب کې قام تر خپلې برخې لیدکی رڼا کوي هغه وایي خپل آواز راپسې بیرته راستنیږي ما ته څومره لار پرته ده بیابانه دعا کوو چې د تنها او د هغه سره د معاصر ادب د خدایي خدمتګار ابي تحریک د قافلې د لارو دغه د بیابان لار د رون پښتون خپلواک سبا په منزل سره تر پایه ورسي امین خپلې خبرې د فضل محمود مخبسي په دې شعرونو ختموم خدایه داسې وخت به راشي چې زموږ جهاز به هم وي لکه باز به په هوا شي په ترخو اوبو به سم وي تار به هم زموږ پیدا شي ریل به هم په هر قدم وي زه په خپل جرنیل پسې وم په دښمن به دو کول وي ډېره زیاته مننه